بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اقبال محسن يما ودا محال د سلرزو په کلی کلی چړی کې ولاړ یما. چرته چې د نن نه یو څو میاشتې مخکې مونږه د حجازي فاونډیشن د سیرو د لاندې دلته یو پم د اوبو د راوښکلو یو پوکا د هغې د انعکاس کوشش کړی و. دغه څو میاشتې مخکې په هغې باندې کار روان شو. نن د روژې نه دوه درې ورځې مخکې الحمدلله دغه پم کامیاب شو. الله پاک ته وکړي چې حجازي فاونډیشن چې دا کم کار شروع کړی دی، کم هڅې شروع کړي دي، دا یوازې د اقبال محسن دپاره نه، د رحیمزاده صاحب دپاره نه، د چړی د کلي د خلکو دپاره نه، بلکې د ګردې نړۍ د ټولو خلکو دپاره د ثواب د خیر او د خوشحالۍ ذریعه ثابته شي. خوږو کتونکو، حجازي فاونډیشن یو فکر، یو سوچ، د هغې یو تعبیر دی. حجازي فاونډیشن د سکول په مد کې، د هیلت په مد کې، د دې غریبانانو لاچارو بېوسه خلکو دپاره په عملي توګه باندې ګامونه پورته کوي. چرته چې داسې شیان یا داسې غریباران یا داسې خلک چې هغه د خپلې اندې څه کار کول غواړي خو هغه نشي کولی، حجازي فاونډیشن چې زمونږ مشر جناب محمد صادق حجازي صاحب دی، هغه دا کوشش کوي، دا هڅه کوي چې د دې خلکو ملاتړ جوړ شي، د دې خلکو دپاره په عملي توګه باندې ګامونه پورته کړي. نو دغه پم دا اوبو الله پاک کامیاب کړي. زه د خپل رب نه دا سوال کوم چې الله دا زمونږ د آی جان په خیر هم راولي او د دې خلکو دپاره هم د خیر او د خوشحالۍ سبب وګرځوي. رحیمزاده صاحب راسره ولاړ دی، اب هم یو څو خبرې کوي. جی رحیمزاده صاحب، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظیم. نن موږ راغلي یو د څنګه چې اقبال محسن صاحب وویل، د چړی کلي ته راغلي یو. دلته یو څو میاشتې مخکې د حجازي فاونډیشن د طرفه مونږ د یو ټوبیل یا د یو کوی چې دی هغې کې سب کار مخکې هم شوی و، یا پکې مونږ کار وکړو. نن الله تعالی مونږ ډېر شکر ادا کوو چې نن هغه زمونږ کار سرته ورسېدو. نن د هغې کوی نه بعد تاسو ولیدل اوبه ته راوبی دی، او دا به د دې ولس په کار راځي. د حجازي فاونډیشن مقصد دا دی چې په غیر د څه دنیاوي مقصد نه د دې قام او د دې خاورې خدمت وکړي. نن سبا کو تاسو خیال وکړئ، یو شی بې مقصده نشته. څوک د اوټونو په نوم باندې، څوک د سیاسي پارټو په نوم باندې لګیا دي، تاله کار هم وکړي، د هغې په شا باندې خامخا څه مقصد، دنیاوي مقصد دي. حجازي فاونډیشن دا داسې فاونډیشن دی چې مونږ به صرف د الله تعالی د رضا لپاره د دې مخلوق خدمت به کوو او لګیا یو کوو. هغه د هیلت په مد کې، هغه د ایجوکیشن په مد کې، هغه د نور چې کوم د خیر ښېګڼې کارونه دي، دا مد کې به دا کارونه انشاءالله کوو. او دا ټوبیل سرته ورسېدو، او مونږ د الله تعالی دعا کوو چې الله تعالی نور توفیق مونږ له راکړي او د حجازي فاونډیشن له ورکړي چې نور داسې د خیر ښېګڼې کارونه مونږ په تمامو علاقه کې، په تمام پاکستان کې دا وکړو. مونږ په دې باندې د الله تعالی بار بار شکریا ادا کوو، او الله تعالی زموږ ټولو توفیق راکړي زموږ د لاسه انسانیت ته خیر ورسي. ډېره مننه درته کوم. جزاک الله. دا رحیمزاده صاحب د خپلو خیالاتو اظهار وکړو. د دې چړی کلی زموږ مشر جناب دوست محمد خان ماما سره هم ولاړ دی، د چا په کوششونو باندې چې مونږ دلته راغلو او مونږ د دې لپاره د خپلې هڅې دوامداري وساتلې. اب هم د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. الحمدلله، زه ډېره شکریا ادا کوم، او ډېر زیات د دې اعجاز فاونډیشن والو ډېر زیات د دې امداد لپاره، کوم امداد چې زموږ سره وکړو، د دې لپاره دعاګانې غواړو د خدای نه چې خدای پاکه دې له دې نه نورم سیوا ته توفیق ورکړي. ځکه چې زموږ دا وطن چې دی، دا ټول دا خلک غریبانان دی، او په غریبۍ باندې دا کارونه کوي. دا کویه چې دی، دا مخکې مونږ کړی او دا چلېدو بیا خراب شو، اوس د دې په مدد باندې، د دې په امداد باندې د خیره چالو شو انشاءالله. اوبه د خیره وشوې، بمبه پرې مونږ لګولې ده د خیره انشاءالله. دا کلی چې دی، اوس دا د ګرمۍ ورځې دي، اوس پتې اوبه وړي د خیره سره، کار به د خیره انشاءالله شروع شوی دی. انشاءالله اوبه ته خلک وړي. مونږ دعاګانې کوو د دې نه مخکې، مونږ د دې د موسم د ته رحیمزاده ته دعاګانې کوو. د کورسو په دغه کې د خلکو سره امداد کړی دی. په جنازګاه کې جنازه کېږي، خلک کښېني، په ګټو به کښېناسته، په کورسو باندې کښېني. د دې لپاره دعاګانې کوو، خدای پاکه دې له نور هم د خیره سره،
په دې کې نور د خیر طاقت ورکړي چې د دې خلکو سره دا د دې خلک دی او د دې خلکو سره امداد کول انشاءالله د خپل ځان سره امداد کول دي. انشاءالله موږ خو ډېر دعاګانې کوو په دې اوبو باندې او تاسو یقین وکړئ چې ابله ورځ به کورسو باندې مشران کېناسته جنازې له خلک راغلی وو ما نه یې تپوس وکړو ما دعا کوئ تاسو مخې ته دعا وکړئ دا د دقې خلکو امداد باندې شوي. جزاک الله ډیره زیاته مهرباني. یو شعر دی وایي چې تیروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي. انشاءالله الله پاک توفیق وي او ستاسو دعاګانې وي. اجازه فاونډیشن به بغیر لالچه د دغې قام د دې غم ځپلو د دې خاورې د دې ولس خدمت کوي. حاجي صاحب ټول به په جمع دعا وکړو ځان لپاره هم د ټول قام دپاره خدای دې والله ډېر زیات امداد مدد کوو سره الله پاک وکړي. خدای پاک ته په خپل رحم او فضل وکړي زموږ د دې غریبو خلکو سره امداد کوي. خدای ته امداد وکړي په دنیا کې هم او د آخرت امداد ورسره ورته وکړي. الله پاک ته په خپل رحم او فضل وکړي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین. جزاک الله مهرباني.